والله سوري والله يلا ولي ستړی شو زکام درخانه زستا پرنګ خاري خو نیم کنه آشنا نو بیا پښتنه شو یاره زم داسې بخي ها یا لکو پښتنه شي اوګه شي خو نه آشنا د سار راسه دې په دې شاړو کې په منډو منډو مړکړو او لا وې اوګه شي خو باندې تا هغه متل اورېدلی نه دی وایي چې ته متلونه پرېږدا دا راته ووایه ښکار څه شو کوم چې مسار کړی و ایله ده خوراک دی خانجي واقعي چې ډېر ښه پوخ شوی دی خانجي والی خانجي ډېر اعلی دی اول کامدار خان له ورکا خانجي والی ډېر اعلی دی وګوره پوخ دی ښه دا راته ووایه که نه دا واخله څه خوند دې شته د ښکار غوښه به یو خوند بهني دا چا خبره چې اول وخوره د ځان غوښې او بیا وخوره د ښکار غوښې نوره غوښه در وړم خانجي بله نه کاندر خان له وړئ بس دې چې دا خو خلاصه کوم که نه هسې هم زیات خوراک ښه نه خان شرفدین د ښکار د غوښې به بد نه غواړي دوا ورته شوې ده دوا چې څومره خوړی شي خورئ په خپله به ازمېږي مونږ یوه یوه وسای یوازې یوازې خوړلې ده وړو پیشي پینې یو د خان خبره د کاڼي کرښې په والله چې تخکاری چې وتښتېدل خان اخر دا اوسوک مخرانو جوړ خان مخران نه نه ما ته خو څه نوره کیسه ښکاري اول خو په مونږ چې داسې ډزې بدې کړي په خپله علاقه کې دا ډزې په تاسو نه په ما شوې دي په تا او زما په علاقه کې داسې څوک دي په دې کلي کې چې زما په میلمه ډزې وکړي او زما په موجودتیا کې تا ته څنګه پته ولګېده چې مخروانو تورې ده فرضې هغه بله ورځ هم زموږ په خان باندې ډزې کړې دي او تا ما ته غږ قدرې نه دی کړی کامدار خانه دا زما ذاتي معامله ده لښکر خانه اوهو ته ما له راغلې زما کلي له خو ځه ته یاده خبرې دا راته ووایه چې دا پرازې دی څوک پرازې د هغه پردل خان زوی دی چې پلار مې ولله شپاړس کاله آګاهو کور ته اور ورته کړی و او په هغه اور کې پوردلی د هغه ښځه او دوه بچي ژوندي سوځېدلي وو تا ته یاد دي لښکر خانه تا
دومره اهم او مشهور واقعیم ده چانه هیره دیشی خوب پرازه پا غور که سنگه بچو آپا بل کلی که خپلی ترور کرو او اس مخرور ده سمودانوان ده زما دو سڑی ویشتیو آو را یاد شورا تا آغا دزیم پرازی پتا کردوی او او لگی ده پاکستا دو سڑی الگو جی کامدار خان با خپل کلی در رسوخه نه نه ما سره خپل سړی شته کنه نه خیر دې مو ورځ ها ها خدای په مهربانی په ما هم ها په ما هم ها سلام په ما هم ها الله په امان خونده اونو خو پرازیا کره خوبی از ما گولی را لندی که پیرا پا کامدار خان با آقا وخلدس که چی لخکر خان و سر نی او بیده لخکر خان آقا رو چرت زینا ده چوتی یاران دی که نزکا دوم رز لیارا نم ندا آخر در کمی برا نپچ کی گی پیرا خان چې نه فاتورې نه پاتې ورلګي او نو مې خو دې دا یو ټوبک مې درته خوړم خدای څه چا دی یو سړی خرڅی خو ما چې مخکې تاسو ته وښیم ټوپکې خو موږ سره ډېرې دي خو زه خیر واخله وسله چې په کور کې څومره ډېرې نوخه خدای نه بالکل خو بس دا سرمنی لگا سباله چې زخار ته زو نو ماته یاد کچې په هسپتال کې دا ملک سب ته پوسم وکړ ماته پته نه و چې ډېر بیمار دی اسه پرونی مستاسو پختنه کوله خان کمال دی بیمار دی او ته پوسه زما کو هلو سو خاصه خاجی دی سه پلان دی را هلو جی جاوید صاحب السلام علیکم سنگال دی شکر شکر یو ځل نه دوه ځل مې درته ټلیفون کړی خو ستاسو پی وی چې صاحب په دوره دی اسې بابې یو دوره زموږ دی کلی مو کې کنه جی میان ډېر جی هغه ورځ لخکر خان او ما په ښکار کې یادولی پروګرام به جوړ کړو که نه کوم وفات ښه د پټواري په سلسله کښې درغلی دی یاره صاحب که رشتیا راباندې وایه که نه نو دا کوم وفات چې درغلی د پټواري خلاف دی واقعي چې د میرزا صاحب نه ډېر زیات تنګ دي نه میرزا صاحب ښه سړی دی خو بس د طبیعت نه لږ سخت دی نه نه جی بدلوی مه بس لږ یې پیږه چې دا خلک نه تنګوي او جی اصل کې جی دا خلک پیږي نه ګوره که نه که میرزا صاحب بدل شي نو ضروري خو نه چې د هغه په ځای به ښه سړی را شي بد سړی به راتلی شي جی جی نه جی بس داسې چل وکړه چې میرزا صاحب هم پاتې شي او د کلي دا خلک هم خفه نه شي او جی ډېر ښه دی پروګرام به جوړ کړو که نه جی زه تابعدار یم تاسو حکم کوئ هر ټایم او ټیک دی جی ډېره ښه ده جی السلام علیکم السلام علیکم توریا جی خیر سناب ګل ته وایه چې ډوډۍ راوباسي ښه دی جی او ریشا شملې ښه ډېره وړه ورته وایه ډېره ښه ده خان نو بس ستاسو د مخکې خبره او انشاءالله نه به کېږي زه به پخپله هم هغه ته ووایم
ډاکټر لا تللی نن او ما تا ته پرون هم ویلي وو چې د الله د رحمت نه مایوسه کېدل ګناه ده. زه د خدای نه نه د خپل نصیب نه ګیله من یم کاندار خان. د تقدیر کرښې په ګیلو نه روانېږي. تر کومې به ماته تسلي راکوي اوس خو ستا دا تسلی یم سما د زړه اندېښنې نشي کمولی. د انتظار لمحې لا ختمې نه دي. امید سفر جاری ده. ایله لره شګفتی یوه ورځ به ستا د لمنم د سرو ګلابونه ډکه شي. زما لمنه خو د سخونه ډکه ده. ته غواړې چې زما د لمنې دا سخې دي تا امید واړه ګلابونه سخمی سخمی کړي. دا ستا وهم ده شګفتی وهم ده ستا. ډېره موده پس چې د رحمت باران وشي نو په شاړو وچولو کې هم چلې راشي. د رحمت دا باران به کله کېږي؟ کله کمتر خان کله؟ تیله دی ډاکټر رو نو وختو کلسم نوکر مې ورلېګلیو خو ډاکټر نو چې خبر شي نو را بشي. تاسو چې اوس کې نو لګ آرام وکړئ په دې چاو کې. ښه ده زه بیا نوکر ورلېږم. ولی ورته مخامخ شوې لاله ته چې تاسو ووینې نو یره نچپ خوشي خو تر ډېرو ورځو پورې څه خوري سکي نه. درته څو ځل ویلي دي چې لالا په کور کې نو لږه کلاره ناسته اوسه خو تا تا ته ښه پته ده چې د لالا دا چغې سورې بدې شي. داسې ولې کېدر خو ولې کې داسې تیاره چوینه نرگس لوری. څه مطلب؟
ما بي چې استادانم تیار دي او د ملک صاحب سړو ګاډیم راوستې دي او داغي کور خلره نه کنه نو ما بي کته زر تیار شي کنه نو الا د تباشي وخلو ملک صاحب کور ته ورس زنن نشم تلې موري ته ملک صاحب نو صحیح اخیشتې ده ګوري ما در ته وویل کنه موري چې زنن نشم تلې د ملک صاحب د زوی واده دی لورې زه به هغه څه جواب ورکوم زه ته نه یم خبر ګوره نرګس لورې تا هغه تېره هفته هم د تماشې نه انکار کړو د ډي ایس پي صاحب د دوستانو وعدو او خبرې چې ما د استادانو د وړاندې د ډي ایس پي صاحب نه څنګه معافي غوښتې وه که ته داسې انکار کوې نو مو خو به د لوګي نه مړه شو هېڅوک هم د چا په وجه د لوګي نه نه مري مورې واخله دا به څه دي د لښکر خان سړي دا روپۍ هم مونږ له رالېږلي دي مورې هغه نه غواړي چې زه دې کلي په کلي اوجره په اوجره په میدان کې ګډه شم ستا دماغ خو ټیک دی که نه ولې ما څه غلطه خبره وکړه د خانانو فیصلې د هغې په اوجرو او په بنګلو کې خو منلې شي په دې انګړ کې دلورې او بیا ته به د لښکر خان په وینا میدان پرېږدي زه د لښکر خان دپاره میدان خو څه دا کور هم پرېښودی شم ستا مازغه خو ټیک دي که نه مورې زما په ژوند کې ډېر تماشبین راغلي دي خو کوم عزت او کوم احترام چې ما له لښکر خان راکړی دی زمونږ په شان خلک دغه عزت تصور هم نشي کولی یو تماشبین به چاله څه عزت ورکړي لښکر خان تماشبین هم دی او خان هم خو دا مه هېروه مورې چې هغه یو ښه انسان هم دی ته د خپلو روایاتو نه بغاوت کوې دا بغاوت نه دی مورې دا زما د زړه آواز دی هغه آواز چې د دنیا په دې شور او غوغا کې هم اورېدی شي ستا خو ماته دماغ خراب ښکاري زه ځم چې بله جینه راولم اخر صحیح مو اخیستې ده السلام علیکم خان جی دا تپوس هم درنه نشم کولی چې ولې خپه یې ځکه چې ته خو دلته هله راځې چې په زړه دې ډېر خفګان یې ته خو ماته نن خوشحاله نه ښکارې د دې خفګان څه وجه څنګه چې ځینې خوشحالۍ بې وجې وي داسې ځینې غمونه هم بې وجې وي بې وجې او بې مقصده که دې یاد شي تا ما سره یو لوست کړی و چې د زړه حال به درنه پټ نه ساتم نن مې مور بیا ما سره خوله وهلې ده په څه خبره زما میدان نه دی خوښ او د هغې پیسې ډېرې خوښې دي پیسې پیسې خو ما رالېږلې وې که نه په میدان چې د تماشبینونو د جیبونو نه کومې پیسې مونږ روباسو د هغې خوند څه بل شانت وي ته خو هم د هغې مور لورې بیا په تا په هغې کې فرق ولې دی نرګس دریغه چې د هغې په ژوند کې هم څوک لښکر خان راغلی وي ته خو داسې خبرې کوې لکه چې ما ستا په ژوند کې ډېر لوی انقلاب راوستی حالانکه زه به خپله دلته هله راځم چې د خپلو غمونو نه تېښته وکړم ستا په ښکلي آواز کې چې کوم سکون او کوم راحت دی
هغه زه د نړۍ په یو کونج کې نشم اوسېدلی. نرګس، شکر دی چې ته صرف زما آواز خوښې او ما سره دې هېڅ مینه نشته. که داسې نه وي نو بیا په ما یو عام تماشبین کې به فرق څه و؟ ستا دغه رښتینې خبرې تا د نورو خلکو نه جدا ساتي. ډېره ډېره مهرباني. ښه، د حمزه بابا یو نوی کلام درته اورم. داسې نه، استاذانو ته آواز وکړه چې د سازونو په سرونو کې واورم. هغې خو مې مور سره تماشې نه تللې دي. ښځه پرېږده، بیا به شي. پډس کې خوښه دی؟ او کلتوس هم نه نښلی کشر خان. زیات زوړ نه دی خان جی. زخره چې تاسو دومره صفت کوئ نو واب اخلم. نواب خانم، پس څه خرڅې؟ خرڅوم نه خان. راشئ، دلم یو کلی ورکئ. شکر وباسه نوابیا چې کشر خان درنه ټوپک اخلي. او په پیسو یې درنه علي. دا به مې خرڅ کړو خو ما سره بل ټوپک نشته. ساده سړیا، کشر خان چې کومې پیسې درکړي په هغې بل ټوپک واخله. نه نه، زه خپل ټوپک کډو خرڅوم نه. د چار څومره پیسې غواړي ولا ورکئ. ټوپک اوس زموږ دی. ماښام له راشه او د خان د ناظر نه د ټوپک پیسې واخله. زما خبره واوره ته راځه. خبره داسې ده، ګوره که نه چې ولې نه ولې نه، هغه ستاسو خبر به ضرور راځي. سبانی اخبار کی ان شاء الله تصبیح هم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رضا صاحب څنګه دی؟ وعلیکم السلام. وزیر اعظم محترم بینظیر بھٹو ویلی دی څنګه دی؟ کمال صاحب وای کنه خبرونه دې مروړې دی کنه؟ خبرونه کې خبرونه یو څوک پورا سره ډېر بمبار ده. خیر ده، دومره لوی اخبار چیف ریپورټر یم. نو بیا جوړه خبرونه اور شنه نو کافی پرست زرلی نه. ها ډیر ښه جی، تاسو ته صاحب आवाज کی؟ ها زه درا هاي خو شي راشه وختیم ستا په انټرکام ته پوسو. چیف ایڈیٹر ته پوسو نه سي نوي. دار کوم اسسټنٹ ته وای چې دا تصویرونه دومره ډاک نه جوړي. د دې ځینو تصویرونو پازیټیو خو دومره توري چې د ښه پرنټنګ معیار کې خراب ښکاري. دا پرنټونه خو صفا دي سر. دا ځکه چې تا جوړ کړی دي. زه به ډارک کوم اسسټنٹ پوه کړم جی. آو دا نیوز روم کې ورکړه او ته زر هغې فنکشن ته لاړ شه. اوهو، فنکشن خو به درنه شروع شوي. شابس، یاله ځان رسوا شه. ډېره ښه ده جی. شابس. ها جناب، ته څنګه یې؟ I'm fine sir, thank you. ګوره رضا صاحب، ستا خو په صحافت کې ډېره موده وشوه او ته د خیره زموږ د اخبار چیف رپورټر هم یې. خو بیا هم تا ته د خپل اخبار د پالیسۍ پته نشته. څه مطلب سر؟ په دې یوه هفته کې ستا د دریو خبرونو تردید راغلی دی او تا ته پته ده چې په تردید د اخبار او اخبارنویز پوزیشن څومره خرابېږي. دا خو زما ایکسکلوزیو خبرونه دي سر. او رضا، ما تا ته ولم ویلو چې یا خو ته خپل انداز بدل کا یا ما ته ووایه چې زه د خپل اخبار پالیسي بدله کړم. خو دا هر څه ما د اخبار د ښېګڼې دپاره کړي دي. اوهو، زموږ د ټولو ښېګڼه په څه کې ده؟ په هغې ځان پوهه کړه رضا، هر څه به ټیک شي. ته تللی شي. ها جناب، Thank you.
ملکی مروه دستیز بار کونسل نوی منتخب اوهدیداران سا خپل خطاب کی صوبائی وزیروی چی وکیلان دا معاشری باشعورا او تعلیم یافتہ طبقہ دا هلو رضا ته ته خپل کور ته لاړه شه زه درځم خیر خو دی خیر دی ستا طبیعت خو ټیک دی کنه خو ګڼه چې ښه نه دی بس ته خپل کور ته لاړه شه او زه درغم ښه ده رضا تا واسه هغه خو بار ته لاړو جی تو خو ګوره کنه زما مخ کې بار لاړو جی ها بس ځه کمال سي رضا سي شو بار ته لاړو ها څه خبرونه درکړه کنه نو تا به دې غوښتو کنه خبرونه ها بس چې راشي ما ته راولېږه پلیز دا نیوز ګټه ده ډېر ښه دی خو کم از کم زه نوره د اخبار نوکری نشم کولی د تېرې یوې ګنټې د پاس نفس د رضا دا فیصله عجیبه غوندې نه ده بابا چې رښتیا راباندې وایې میمون لور زما داسې قسمه زلمي ډېر خوښېږي چېرې زه هم د رضا په شانتې ډېر انقلابي وم خو انقلاب په یوازې ځان نه راځي بابا انقلاب لپاره مرګري پکارې مټي پکار دي او د ډیر زینو نو یوالي پکار دي مې مون ټیک وی رضا په یوازې سر یې سم نکېږي ته نو کری دومره زرم پرېدا په داسې حالاتو کې زه نو کری څنګه کولی شم انکل سان له ملګری خو پیدا کولی شي کنه ته خیال ملګری ته فکر ملګری او چې بیا یې سو کار د پرې نه دی نو بیا ته کوشش وکړه کنه پدې لکه موږ ستاسو پوره پوره مرسته کوو د بابا خبر هم نه مني تاسو لاړ شئ دفتر ته او خپل کار چاريو ساته ټیک ده انکل له کوشش کوم ویل ډن زلمیا ویل ډن داسې دي تاویز دی تا ته ما څو ځله ویلي چې زه دا د باچا صاحب د کوره مې راغوښتی دی چې اولاد مو شي چې الله دې د هرې بلا نه په امان وساتي ته خو ماته غږ نه کوې خو داسې خبرې پټې خو هم نه شي پاتې کېدې کومې خبرې هغه پر عزیز باندې مرګ په تا ډزې کړې دي او تا ماته ډو خبره نه ده کړې تا ته ښه پته راشه غوښتې چې زه زه دا بار خبرې په کور کې نه کوم دا خو ښه ده چې د سردار خان ټبر راته حل وي دا ډېره زړه خبره ده خو ما دا پاره نه وي ده چې نن مې اورېدلې ده ځکه خو مې نوکره باچا صاحب کره ولېږله د تعویز د پاره ډېره ساده شه ګفتې ستا څه خیال دی چې راپه راځي غوندې یو خوشه سړی په ما باندې ډزو کې او زه به ترې وژرېږم تا دښمنۍ او دا تربګنې په هر څه کې وي خو دا هر څلته خوند کوي چېرته چې مټې ډېرې
ته یو وزر سړی به اخر څه وکړې کامدار خانه؟ ستا مطلب څه دی؟ خپل خیال ساته، په هر چا باور مه کوه. رښتیا که دې خوښه وي نو څه به مې رور خبر. ستا رور زما نه زیات تکړه دی، او که زه راته کمزورې ښکارېږم. زما مطلب دا دی که ادم خان لالا راغو نو په راځي به بیا داسې حرکت ونه. فی الحال مې ادم خان ته ضرورت نشته، او ته ماته سبق مه خیا. زه په خپلو کارونو باندې ډېر خپېږم. پریه دا خبره دا راته ووایه چې نن به راباندې خورې څه. زما خبره دې بیا په ټوکو واړوله. خو تا ته کامدار خان څه ښکاري؟ نو کینې دا هر څه ستا خوښ دي. چې سر له راشي نو سړی کوي شګفتې چې زه جندېم چې هېڅ غم ونه کړې. پهله تا نه زما تی څوک ته م داسې خبرې کوې. خو ښه ده چې ته خفه کېږې که نه. زه بیا داسې خبرې بالکل نه کوم. اوس دې موټیکه او وخانده. وخانده که نه. پریس کانفرنس خو یولس بچی وو او اوس دولس دی. یو فون شوی وو چې فقیر محمد صاحب به یوه بجه پریس کلب ته راځي د پریس کانفرنس دپاره. عجیبه ده، دې خلکو سره د وخت احساس نشته. دا خو زموږ د لیډرانو حل دی. راته ووایه ته نوې خبر درته رشته وو که نه؟ شته راسره. نو بیا د خبرونو اکسچینج نه کوې راسره؟ سوري، زما ټول خبرونه اکسکلوسیو وي. ځکه خو یې هر وخت تردیدونه کېږي. اکثر دغه خبرې تردید کېږي کوم چې رښتینې وي. خبرې ما سره څلور خبرونه دي، در کومه خو که بدل کې دوه خبرونه راکې. نه وروره، زما خبر به په هماغه اخبار کې چاپ کېږي کوم چې ماله د میاشتې په اخره کې تنخواه راکوي. ولې موږ له زموږ د اخبارو انتظامیه تنخواه نه راکوي؟ نو بیا د خپلو اخبارونو وفادار اوسئ. دا په داسې چلو شو لکه ما ته خاصې کرخ ښکاري. اورېدلی مې دي چې د خپل اخبار مالک هم ته ډېر تنګ دی. تاسو ټول څه ورپسې شوې شي نه؟ دا خو به منې چې رضا یو اصولي صحافي دی، او داسې بنی ادم په سلو کې چرته یو کس وي. صحافي نه، کرک. ښه ده چې را یاد شو. سبا له خو به زه ښار ته هم ځم. ولې خیر شه؟ هغه د بر کلي د تین سودو په کیس کې زما شهادت دی که نه؟ ښه ښه، د باز محمد په کیس کې؟ او زه ښه دی. په څه کې م راوستو؟ د ګل زمان کاکا د غصبې په کیس کې. نو ګینې غصبه ده پټه کړې ده؟ والله که مې د ګل زمان کاکا غصبه په سترګو مې لیدلې ده. غلی ودرېږه، ته نن یې ولېږه خان، په خپله به اقرار وکړي. ووځئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ولم نبی ستړی مشي خیرو بخه مرزا صاحب. څنګه راغی؟ ده پسې راغلم. څه کې م راوستی دی؟ د غلا کیس دی. ډېر ښه. دې غلا کشر خان دا جز خوړو څه کې دی نه که نه؟ ته کې خو نه که نه کېناستې چېرته شم مرزا صاحب؟ لښکر خان صاحب اجره کېناستې. نو ګینې لښکر خان رالېږلی؟ او که نه، د ده مشر رور خان ته فریاد وکړو نو
خان ما ته ویل چې تانې ته ورشه او رایې وله. تا ته خو پته ده که نه چې د خان د خولې مونږ څومره تابعدار یو. چې د خان اډر دی نو بیا کشر خان پرېږدی چې ځي. ها خو ټیک ده شکلی، خو د انسپکټر صاحب انتظار نه کوو. د انسپکټر صاحب انتظار اوډه کوی مو، د هغه د طبیعت خو تا ته پته څومره سخت دی. او بیا لښکر خان سوال جواب رالیږلی دی، پرېږدی چې ځي. ښه ده، بوځه. ډېره مهرباني، راځه لکه چې ځو. مشر خان ته مې سلام وایه. ضرور ضرور. وعلیکم السلام. یو خو د کلو په تاڼو کې مې دا کارونه نه لګي. او بیا زموږ دا تاڼه خو د دوو کلو تاڼه ده. یو خوا د لښکر خان کلی دی او بل خوا د کامدار خان. خدای دې خیر کوي، د خانانو په مسکې راګیر یو. سر ټلیفون څه بچه ده جی؟ بس د آی جی پی صاحب د دفتر نه ستاسو په نامه دا خط راغلی. خدای دې خیر کړي چې بیا څه چل دی. خیر خدای سر. آی جی پی صاحب په هوایي ډزو باندې سخت بندیز لګولی. په هوایي ډزو که څوک زخمي یا مړ شو نو ټوله تړه به سسپینډ وي. ټول سټاف ته ووایي چې په دې اډر باندې عمل وکړي. خو ټیک ده سر، خو دا خو د کلي تاڼه ده او په کلو کې هوایي ډز اکثر کیږي. سمبت خانه، دا اډر په خاص طور سره د کلو تاڼو لپاره شوی دی. د کلو ټولو ملکانو او مشرانو ته هم دا خبر په خپله ورسوئ. ډېره ښه ده سر. دایلا نه وې غو ګورو باشه کلی دې خیر کین ملک ته نن د غنمو لول لا نورې سر دې هوکري داسې د غنمو لور ورا څه مطلب غنم را باندې ګرانې دي رورا په ځان را باندې ډېر ګران دی. دا ته سوې لګې د ده په مطلب ته نه پوهېږي غلام نبی. دا یار خو د پرازي د یارې د غنمو لول نه ایتلی. ډېر ښه. ه څنګه اورېدل مې دي غلام نبی پرازی مغرور او د هغه ملګري زموږ د غنمو په ټو کې پراته دي. ښه ښه ځکه نو ته ترې ولې یارېږي؟ کامدار خان ترې نه یارېږي. نو موږ خو غریبانان خلک یو. پرازی د غریبانانو نه، د کامدار خان دښمن دی. مغرور سړی دی، څه پته یې لګي؟ اسې وسله مو سره ډېره ظالمه وسله ده. یاد دې نه دي غلام نبی او بله ورځ یې ښکار له تلي و؟ نو په هغه ورځ که پرازی سر شوی وی که نه نو ژوندی به نه وتلی. هغه څنګه؟ زموږ لښکر خان درته نه دی معلوم. په ګولو به یې دله غار غار کړی و که پرازی د هغه ځای نه خپې نه وی ویستې. خو یو خبره ده غلام نبی. هغه څه؟ زموږ دا دواړه خانان چې دومره مضبوط دي نو پرازی پولیس ته ولې نه پاواله کوي؟ پرازی مخرور دی شرفدینه، او د مخروض یې ځایګی چا ته معلوم؟ هر څه چې دی غلام نبی، خو د خانانو او د مخرورانو د دښمني راته څه عجیبه غوندې ښکاري. خانانو ته خو به خدای سیم خیر کې شرف دي نه. دوا کوه چې زموږ د غریبانانو د خوی مل شي. او په والله چې رښتیا دي وي. نور روان مې نه ځو. خو دلته ایسارېدم نه شو پرازیه. ولې؟ دا د جلاتي مخرور علاقه ده. جلاتي زموږ نه څه ښه ځوان دی. څه جلاتي په خپله علاقه کې بل مخرور نه پرېږدي.
بیا خود خدای را باندې پیخ کی پیرا چې پته ولګي.